Yera malgaro padi TikTok ki o pa Facebook ki yo malak seb de che tikhti le rawastam bas che gore vizar woli khona che da gard gwa aw bas nos we warta aw malgiri we o yaran dostan we bas malak seb ong din padi bimare raadu liyo مونگا ویو چی دا گرد وخه وی او یاران وی دوستان وی او خی یخ موسم وی بس دیر خوان کن نورا رسیدلیو جی مشهور نمک منده تا شان به پکی وا چولیو دا تیاری کی نو را دی چ انتظار لکشان تی کوم جی د ډیر انتظار نه پس زمون اورډر شو تیار زمون غو خولم خوال را ل تاسو ته څنګه خوندور اخکاری یقینا چې دا په خوراک هم داسې مزیدار وي نو جی مونږ د خپل خوراک شروعات کوو تاسو به ویډیو کتلی د نوی ویډیو پورې خپل رول لا اجازه ورکړئ او په لوی الله سپارم د لوی الله پامان.